Assalamualaikum. یار زمون د ملکن د خړې پړ ملکن چې کوم د منګل دی وارد مقرره کړل او بیا چې کوم د یقینا دا پروګرام نن ډېر بهترین وینم د دې پروګرام د جوړېدو لپاره د ډېر مینج کول لپاره یقینا چې د ډاکټر حمزه جمشید دا غي د ملګرو د غون ټیم د ډاکټر بختیار خان ډېر زیات ستړي دي او ستاینه کوم ان شاء الله د سې وارد نو بخیر د پښتنو هیروز د لپاره چې کوم د کال په کال کیږي بیا بکیږي او یقینا دا ایوارډ چې ماته ملاو شو دا پښتنو د ټولو پښتنو ایوارډ دی دا ضلع ملکند د ټولو پښتنو ایوارډ دی او دا خپل ایوارډ چې کوم دی نن زه د عدم تشدد غټ لمبردار فخر افغان بچا خان ته ډالۍ کوم Thank you so much, sir. Thank you.